جدو غوالا بچی د پخوا زمانه خبره ده. په نګر کلی کې د سلطان نوم یو کس و. د هغه غواو پرم هم و. د سلطان یو ورور و. خدا دواړه یو بل نه بیل و. خان سرای و اوغا هم و. اهی اوغا ډیری زیاتی شدی کولی او د خان ګټه هم زیاته وه. سلطان خزیبه همیشه خان ګټی باندې زړه بدولو چې خان ته ولې دومره ګټه کیږي. ای سلطانه کنجیسه، تا سره مکمل د غواو پرم دی خو غوا درته شودی نه کوي. خان سره صرف یوه غوا ده خو دومره ګټه ورنه کوي. سپیرا نو څه وکړم چې ته ماته وایې خان ته دې ګټه کوي؟ دا خو ښه خبره ده. که څنګه هسې ګټه وشي، ستا دماغ خو خراب نه دي. که هغه زیاته ګټه وکړي نو هغه به بیا ځان ته د غواو پرم وکړي، بیا به ټول خلک هغه ته ورځي او غوا به ورنه اخلي. ستا خبره ډیک دی، خو داسې څه وکړو چې خان نه هغه غوا واخلو؟ څه طریقه خو ضروري ده. زما ذهن کې یوه آیډیا ده. ته هغه ته دا غوټه غوا ورکړه او هغه نه هغه غوا راواخله. هسې نه هم دغه غوا ټوله ورځ خوراک کوي، دینه به خلاص شو. واو بیګم، څه کمال آیډیا دې راپړله. ځکه خو زما بیګم وي او زما نوم دی سلطان، ځکه یومه زه شیطان. هلته کې خان خپلې ښځې ته وایي: بیګم، زه خو وایم چې یوه بله غوا مې هم خستې وه، ځکه چې زمونږ کاروبار کې به اضافه شوې وه. ستا څه خیال دی؟ سوچ خو دې ټیک دی، خو دومره پیسې خو نشته دي چې بله غوا واخلو. که پیسې وه نو اوسه پورې به ما هم درته ویلي وو چې بله غوا واخله. سلطان سره هغه غوټه غوا نه دی، زما هغه ډېره خوښه دی چې ځان ته هغه واخلومه. زه ورځم که په کښتو هغه غوا راکوي. زما خو یقین نه راځي چې سلطان بیګم تا ته هغه غوا درکړي، ځکه چې هغې موږ باندې لس روپۍ هم نه چلیږي. نو غوا خو غوټه خبره ده. دوی دغه خبرې کولې نو په دې ټیم سلطان راشي. بیا خان وایي: سلطان اخیر خدای څنګه راغلې؟ زه چې تنه بیل یوم ته هغه ټایم نه ماته نه راغله، او نن څنګه راغلې؟ خانه ته څنګه خبرې کوي؟ اخیر زما ورورې، زه د دې دوپاره راغلې یم. تا خو ما سره غوټه غوا لیدلې ده. زه تا ته هغه غوا درکوم، ته ماته ستا ولا وړه غوا راکړه. نه، ته ولې ماته هغه غوا راکوې؟ که څه مسله ورکې دی، تا خو اوسه پورې هم ما سره خو میل نه ده کړه. نه مړه، راکه روغه غوا دی. زه هغه غوا تا ته ځکه درکوم چې تا ته پیدا وشي، ته به کله پورې دا هغې غوا ګډې ته ناست وي. سلطانه، ستا ډېره مننه کوم چې ته ماته هغه غوا راکوې. زه تا ته خپله غوا درکوم، زما دغه فیصله خوښه ده. تا خپله غوا نن زما پرم ته راوله او زما وله غوا ځان سره کور ته راوله، بس زمونږ سودا وشوله. بیا هغه نه بد خان خپله غوا پرم ته بوزي. نو خان وایي: سلطان وروره، ما درته غوا راوستله، اوس خپله غوا راکړه چې زه هغه درنه بوزم. غوا دې بوزه، خو یوه خبره یاد لره، د دې بیا واپس کول نشته دي. چې ته بیا راشي ماته خپله غوا راکړه. ټیک دی، غوا واپس کول نشته دي، خو ته هم ماته دوکاره نه کې. زه اوس غوا بیا یمه. زه ته دې خپله غوا بوزه، زما ستا ورورولي ختمه شوله. زه دې ځای نه اوس ورکیږه چې بیا دې دلته کې ونه ګورو. خان هغه غوا کور ته روانه کړي. سلطان ته بیا ښځه وایي: وا شیطانانه، مطلب مې دا ده وا سلطانه، ته زبردست کار دې وکړلو. خان نه دې د ګټې ذریعه واخیستله. هغه به دا سوچ کوي چې دا غوا به ماته شودی وکړي، خو هغه شودی نه کوي، صرف خوراک کوي. خوراک؟ سلطانه، یوه خبره درته وکړم، نن سبا کې ستاسو غوندې خلک ډېر زیات دي. ښځې هرې خبرې باندې عمل کوي، یعنی هر قسم کار ورته کوي. زما ستاسو غوندې خلک ډېر خوښ وي. ځکه خو زه هم داسې کارونه کوم چې ستا خوښ شوما خوښ. اخیر زما نوم دی سلطان، ځکه یومه زه شیطان. هلته کې خان کور کې ناست وي. نو ښځه وایي: خانه، دا غوا خو شودي نه کوي، صرف خوراک کوي. تا ته سلطان دوکه درکړله، دا غوا د هېڅ کار نه دی. ته څه وایې بیګم؟ هغه زما ورور دی، ماته به ولې دوکار کوي؟ یو وار بیا د شودور اخیستلې کوشش وکړه، شاید چې شودی درکړي. ما ډېر کوشش وکړلو خو هغه شودی نه رکوي. سلطان که ته ورور بلیا، خو هغه ته ورور نه بلي. زه اوس کور ته ورځم چې دې ماته ولې دوکار کړله. ما خو دې باندې باور وکړلو، خو دې ماته د ورور په نوم باندې دوکار کړه. خان دې خبرو نه بد بیا د سلطان پرم ته ورشي. سلطانه، تا ولې ماته دوکار کړله؟ تا باندې خو ما باور وکړلو، خو تا ماته دوکار کړه، اخیر ولې؟ خاصې دوپاره خو به هر څه کوي چې هغه خوشحاله وي. او بله خبره، تا ته خو ما ویلي وو چې بیا نه نشي د غوا واپس کولې دوپاره، نو ته ولې راغلې؟ زه د غوا واپس کولې دوپاره نه یم راغله، زه د دې دوپاره راغلی یم چې تا ماته د ورور په نوم باندې دوکاره کړله او خپلې ښځې خوشحالولې دوپاره. تا خپل خاندان وغورځولو،
ما ته ډیر میمی مکوا زکه چې ستا میمی اوریدل وای ما سره نشته دي چې زستا میمی وو اوس دې ته یو رکشه دی خبرونه بد د سلطان خزوایی سلطان نن دې زړه خوشاله کوم چې تا زما د پاره خپل ورور برباد کړلو ستا ډیر مننه ستا د پاره حضور ټول خاندان ته بکولې شم ته صرف اډر کوا اخر زما نوم دې سلطان زکه یو مزه شیطان بس هغوی هسې نه هم برباد شولو نوره ضرورت نشته دی چې برباد کړي اوس په ته ګوري چې هغوی کوڅو کې خیر کړوي او کنه هغه خان کې زما یوه خبره نه ده خوښه هغه هر څه بهنې صبر کوي او چې بیا ګوري ټولو نه زیات بیا امیر شوی وي خو دې ځلمې بیخي برباد کړلو خان په کور کې ډیر پریشانه وي چې خپل ورور دوکه ورکړله خانه دومره مه خفه کیږه خدای پاک مهربانه دی که دا غوا شودي نه کوي خدای پاک په بله غوا راکړي بیګم زه دې ته نه یم خفه چې غوا شودي نه کوي خفه دې ته یم سلطان خپلې ښځې دپاره خپل خاندان سره هر څه کولی شي ما د هغه خولې نه واورېدو بیا چې کلا په سبا شي خان او ښځا چې غوا وګوري نو غوا درې بچي راوړي وي دې لیدو سره خان او ښځا ډېر خوشحاله شي بیګم غوا ځکه غوټه وه چې دې کې درې بچي وو زموږ خو قسمت کولاو شو یو په ځای درې بچي خانه دا ستا صبر میوه دی خدای پاک یو په ځای څلور غواوې درکړلې بیګم زما خو یقین نه راځي چې زه څه ګورم ستا څه خیال دی ما ته هم خوب غوندې لیدی شي چې یو په ځای درې دغه خبر کلی کې مشهور شي اخر سلطان ته هم دغه خبر میلاو شي او د غوا لیدو دپاره سلطان او ښځه د خان کور ته راشي او پټه هغه غوا ګوري ای ښځې ستا د وجې وشپلو ده هر څه ما نه دې هغه غوا خان ته ورکړله زه خو دې برباد کړلو ما خو نه یې برباد کړه ته پخپله برباد پیدا شوی زه درنه ځم ما نه دغه غوا نه شلی دی د ده څنګې خبرې کوې ما ته خو تا وویلې چې دغه غوا خان ته ورکړه او هغه نه هغه غوا راواخله ستا خبره مې نه ومنلې نو اوس به دغه درې بچي زموږ وو ډېرې خبرې ما ته مه کوه یو ځل کور ته لاړ شو تا سره به زه بیا ګورم تا ته به زه خپله شیطاني بیا وښیم دوستانو دې ویډیو نه موږ ته دغه سبق پلویږي که تاسو نن سبا کې وګورئ ورونه یو بل باندې دومره ګران وي او هغوی اخر کې دښمني شي د دې دښمني اصل وجه د دوی دواړو منځ کې یوه ښځه راشي هغې ښځې د وجې یو خاندان جدا جدا شي او بله خبره داسې هم نه ده پکار چې ښځه درته هره خبره کوي ته هغه منې هغه به ستا کور ړنګوي ته به بیا هم دغه خبره منې دا غلط کار دی په دې کې ټولې ښځې داسې نه وي ځنه ښځې ستا کور جوړوي او ځنه ستا کور ړنګوي اول د دې کنټرول د ښځې خوند لاس کې دی چې هغه د ښځې په کنټرول ځي یا خپل کنټرول نوره به تاسو پوه شوي وي بس دوستانو که تاسو د غونډي خوښه شوي وي نو دا درسره لایکې او چینل در سراخ هم خواست سبسکرایب که بلویلو را تو پرید دلوی الله پا امان.